د لوی خدای په نامه درنو لیدونکو سلامونه مې ومنئ. نن شنبه د 1303 نویم هجری لمریز کال د ثور شلمه چې د 2014 میلادي کال د مې میاشتې له 10 نیټې سره برابرېږي. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی. له افغان سټ یو څخه د افغانستان ګټه اخیستل. انتخاباتي شکایتونو ته د رسیدو د کمیسیون په غیابي پریکړو نیوکه. د سیلاونو له راوتلو وروسته د کابل مزار لارې تړل کېدل. په نایجیریا کې د شپږ اویا نجونو د برمته کېدو په وړاندې د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا غبرګون. او د توکیو په غونډه کې د ژمنو له پلي کېدو د مالیې وزارت هیله مندي. اوس هم بشپړ خبرونه. نن مازیګر په سویلي سالنګ کې یو مسافروړونکی موټر سیند ته ولوېده. د پروان ولایت د عامې روغتیا رئیس وایي چې تر اوسه د دغې پیښې شل ټپیان او دوه مړي د پروان ولایت روغتون ته لیږدول شوي دي. افغانستان نن په رسمي ډول د افغان سټ یو له سپوږمکۍ څخه ګټه اخیستل پیل کړل. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژۍ وزیر وایي چې له دې وروسته د هیواد ټولې ټلویزیوني شبکې کولی شي له دغې سپوږمکۍ څخه په ګټې اخیستلو سره خپل فعالیتونه په ډیجیټلي ډول او په ارزانه بیه د هیواد دننه او د باندې خپاره کړي. د مخابراتو وزیر په وینا د افغان سټ یو سپوږمکۍ څخه ګټه اخیستنه د هیواد د لرو پرتو سیمو اوسیدونکي له ارزانه انټرنیټي او مخابراتي خدمتونو څخه برخمن کوي. اخوا د ولسمشر لومړی مرستیال د افغانستان له لومړۍ مخابراتي سپوږمکۍ څخه ګټه اخیستل د هیواد لپاره یوه ستره لاسته راوړنه ګڼي. افغانستان د لومړي ځل لپاره خپل مخابراتي او ارتباطي خدمات د یوې سپوږمکۍ له لارې چې د افغانستان پورې اړه لري او د فضا په 50 درجې کې کینول شوې ده ګټه اخیستل پیل کړه. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزیر وایي چې له افغان سټ یو سپوږمکۍ څخه په ګټه اخیستو د یوې سپوږمکۍ له لارې د هیواد د ټولو تلویزیوني کانالونو د نشراتو د خپرېدو زمینه برابروي او همداراز د هیواد په لیرو پرتو سیمو کې د ارزان او لوړ کیفیت مخابراتي او انټرنیټي خدمتونو د وړاندې کولو لار هم هوارېږي. هغه وایي چې له همدا اوسه د هیواد لسو ټلویزیوني کانالونو د افغان سټ یو سپوږمکۍ له لارې خپل نشرات پیل کړي دي او له دې وروسته ټول افغان وګړي کولی شي د افغانستان ټلویزیوني شبکې نشرات د افغان سټ یو له لارې وګوري. ماهواره معادل 12 ترانسپاندر ظرفیت فعال داره و تا جایی که ما محاسبه کردیم تمام ضرورت های عاجل کشور ما را رفع می‌سازد. در قسمت مصارف که 100 یا 200 میلیون دلار ما مصرف کرده باشیم درست نیست. ما با یوتل سات در مقابل ای ساتلایت سالانه 4 میلیون دلار می‌پردازیم. نه 100 میلیون مصرف کردیم نه 200، فقط سالانه 4 میلیون دلار است و در مقابل ما که محاسبه کردیم انشالله از این ماهواره ما سالانه در حدود 15 میلیون دلار عاید می‌داشت. اخوا د ولسمشر لومړی مرستیال په تیرو لسکولو کې د مخابراتو د خدمتونو په ستایلو سره د افغان سټ یو د سپوږمکۍ فعالیدل د افغانستان لپاره ستره بریا وبلله. برای ما افغان ها بی تردید یک دستاورد بزرگ است. با وسیله این دستگاه امروزه افغانستان نه تنها در سطح ولایات بلکه در سطح منطقه می تواند یک پوشش سرتاسری را ایجاد بکند. د افغان سټ یو سپوږمکۍ چې پر افغانستان سربیره کولی شي منځنۍ آسیا، ختیځه او سویلي آسیا سیمه هم تر پوښښ لاندې راولي. دا سپوږمکۍ به تر راتلونکو اوو کلونو د افغانستان لپاره کار وکړي او له هغه وروسته به بله سپوږمکۍ د افغان سټ دوه په نوم فضا ته واستول شي. ویل کېږي چې د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت 15 میاشتې وړاندې دا سپوږمکۍ د فرانسې له یوتل سټ شرکت څخه چې د ځمکې په مدار کې شپږ دېرش سپوږمکۍ لري وپیرله. له دې سره جوخت په خصوصي برخه کې پانګوال تمه لري چې افغان دولت د سټلایټ په برخه کې سالم رقابتي بازار رامنځته کړي او جبري او یو اړخیز ګامونه پورته نشي.
د انتخاباتو څارونکو بنسټونو د څارونکو بنسټونو او رسنیو لیدلوري لري انتخاباتي شکایتونو ته د رسیدو کمیسون تا د ورکل شوو شکایتونو په پریکړو نیوکه کوي او وایي چې دغه کار د انتخاباتو په پایلو کې لاسوهنه او د سیاسي معاملو لپاره لار هواروي. د انتخاباتو څارونکو بنسټونه وایي چې د انتخاباتي شکایتونو د کمیسون لخوا شکایتونو ته رسیدنه علني وه، خو د رسنیو او څارونکو بنسټونو له لیدلوري څخه پټ د یاد کمیسون پریکړې صادر شوي دي. د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون پر غیابي پریکړو نیوکه. د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون لخوا د شکایتونو په علني توګه څېړل پای ته ورسېدل، خو د دغو څېړنو په اړه پریکړې د تړلو دروازو تر شا د رسنیو څارونکو ډلو له نظره لرې ترسره کیږي چې دې کار یو شمېر نیوکې راپارولی دي. رسیدگی به این مفهوم است که تماما فیصله وقتی که استماع دو طرف شنیده میشه در پالوی ازو باید فیصله ها هم در موج در حضور داشته هم ابلاغ شود، اما این فیصله ها بعدا گفتن سرش تصمیم میگره. ویل کیږي چې د قانون او د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون د کاري اصولو له مخې باید په علني توګه د شکایتونو د څېړنو په شان خپلې پریکړې هم علني اعلان کړي، لکه چې تر دې وړاندې خپلې یو شمېرې پریکړې په علني توګه اعلان کړي وې. نگرانی مو اگه قرار باشه فیصله ها در غیاب صورت بگیره، بعضی از مصلحت ها ممکن روی کار شه. شما میفهمید که ما داریم در افغانستان زندگی میکنیم و در افغانستان مسئله فشارهای سیاسی و به یک نحوه وابسته سیاسی خیلی وقتا در تصمیم گیری ها شریک بوده. امیدوار هستم که نهادهایی مثل کمیسیون سم شکایت انتخاباتی و کمیسیون مستقل انتخاباتی اینا تلاش کنند که بیشتر کارهای خود در روشنی قانون مشارکتی بسازند. د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون د 15 ورځو په موده کې له 5000 شکایتونو څخه 900 شکایتونه څېړلي دي چې د ټاکنو پر پایلو اغیزه لرونکي بلل شوي دي، خو د دغو څېړنو په اړه پریکړه نه ده اعلان شوې. ټاکل شوې وه د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د شکایتونو څېړنې پایله تېره اونۍ د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته سپارلې وای، او د ټاکنو کمیسیون هم ویلي چې د دغې پایلې په اعلان کې ځنډ به د هغوی پر کار هم اغیزه وکړي. که چیرې انتخابات دوهم پړاو ته ولاړ شي، د ترسره کېدو نېټه یې د وروستیو پایلو له اعلان څخه وروسته روښانه کیږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې د وروستیو پایلو د اعلان لپاره انتخاباتي شکایتونو ته د رسیدو کمیسیون باید ژر تر ژره خپله پریکړه د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته واستوي. اخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې د ولایتي شورا د رایو د راټولونې بهیر 98% ترسره شوی دی. تر اوسه د ټاکنو ستونزې لا نه دي هوار شوي، خو د ټاکنو ترسره کېدل په دوهم پړاو کې تر اوسه هم روښانه نه دی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون هم یو ځل بیا چمتو کیږي چې د احتمال په صورت کې د دوهم ځل لپاره د ټاکنو ترسره کېدو ته لاره هواره کړي، خو په لومړي ګام کې باید د ټاکنو د ترسره کېدو وخت روښانه شي. زمانی که با تاریخ 24 سور نتیجه نهایی انتخابات ریاست جمهوری از طرف کمیسیون مستقل انتخابات اعلان میشه، ما تقویم جدید و همچنان تاریخ مشخص دور دوم امر مطبوعات و مردم افغانستان شریک میسازیم. شاید مطابق به قوانین افغانستان دشوار شد باشه که ما دور دوم برگزار کنیم، یکی از احتمالات است. خود ټاکنو خپلواک کمیسیون ته د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون لخوا د فیصلو په لیږلو کې ځنډ کولی شي د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته ستونزې جوړې کړي. و امیدوار هستم که په زودترین فرصت فیصله های خود بر ما بدن. اگر احیانا چند ساعت یا یک روز به تأخیر میفته، کمیسیون مستقل انتخاباتی ظرفیت داره که خود عیار بسازه و از طرف شب هم بالای فیصله های کمیسیون شکایت انتخاباتی کار کنه تا مطابق با تقویمی که از قبل اعلان شده با تاریخ 24 سور نتیجه نهایی انتخابات ریاست جمهوری اعلان شوه. د ټاکنو دوهم پړاو ته د تلو لپاره تر اوسه هم باید د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون د څېړنو د پایلو په تمه اوسو. له همدې امله دا لا څرګنده نه ده چې آیا ټاکنې به په قطعي ډول دوهم پړاو ته لاړ شي او که نه. په بلخ ولایت کې د سیلاونو د راوتلو له امله د کابل مزار شریف لار تړل شوې ده، او په سلګونه مسافر د تاشقرغان تنګي په دواړو خواوو کې د لارې د پرانیستو په تمه دي، خو دغو سیلاونو د سړک یوه برخه له منځه وړې ده.
او بیا رغولو ته اړتیا لري. په دغو سیلاونو کې څه د پاسه 1500 کورونه وران شوي او په زرګونه جریبه کرنیزې ځمکې ته زیان هم اوښتی دی. دا سیلاب د شنبې په ورځ د تاشقرغان په تنګي او د بلخ ولایت د خولم په یو برخ کې د باران د ورېدو له عمل رامنځته شو. له څو شېبو وروسته د کابل مزار شریف لاره د ترافیکو په مخ وتړل شوه. هفت قریه یا گذری که ما گذر میگیم او در یک ساحه از بین رفته و پنج قریه دیگه در ساحه دیگه ارسالی خولم از بین رفته که در این ساحه اضافه از 800 خانه مکمل تخریب شده، هزارها هزار هکتار زمینی باقی او از بین رفته و تخریب شده. دا چوروله که در گیر پاتشوی و کسان در جغون لپر سیمی تورغلی دی او گیر پاتشوی کسان هم نو سیمو تلیگ دوی. د چاربولک د ولسوالۍ سیمه د تعدید لاندې د بسپایکال سه هلتم کومکونه شروع شوي، بوجه یې هم ورلېږلی دي او امکان لري چې بعدي پرواز هم هلته وي تر څو یو تعداد خلک راوباسو او بوجه او خوراکي مواد ورکړو. سیلاب ځپلو په بیړې هڅه کوله چې نورو برخو ته کډه شي، چې په دې لړ کې ښځې، ماشومان او لوړ عمر لرونکي کسان هم لیدل کېږي. سیلاب سرازیر شد، بسیار فامیلا گیر ماندن، با کلی خساره شد، هیچ چیز واقعا مواشی کل لگه تلف شد. این تو برادر هست که مال زندگی، مال حالش هم برده. آنمی چل آسیا، پینجا، صد آسیا با همسری همی کشت میره برا بنا. دا کابل مزار شریف لاره ترکی دو دا الوتو کو پکرایو هم اغیزه کرده. قبلا تکیت تیاره بودن 90-95 دلار. ولی امروز آمدیم برای امروز که پرسان میکنم میگه که تکیت تیاره است 172 دلار است. با آمدن سیلاب از قیمت های تکیت های هوایی از 96 دلار میره به 172 دلار. این چی حال هستی؟ پا بلخ ولایت که سیلاب زپلی پندیخ منو اون که حال که شپی سبا کوی کچیر دقو سیلاب زپل تمرست اون رسیگی نو که دیشی چی ده هاگوی حالت نور هم خراب شی. د کابل پولیسو له موټرونو څخه د تورو شیشو د فلمونو د لرې کولو لپاره عملیات پیل کړي دي. د دغو عملیاتو په لومړۍ ورځ لیدل کېږي چې ډېرې تور شیشه لرونکي موټرونه د ملي شورا د غړو دي. د عامه نظم پولیس وایي دغه عملیات په پلازمینه کې د لا ښه امنیت د ټینګښت لپاره پیل شوي دي او د ټولو موټرونو تورې شیشې پاکېږي. اخوا د پلازمینې یو شمېر اوسېدونکي وایي چې دغه کار باید لنډمهاله ونه وسي. د شنبې ورځې له سهاره د پولیسو لخوا ډېری تورې ښیښې لرونکي موټر درول شوي او د هغو موټرونو فلمونه لرې کړي. لیدل کېږي چې ډېری تورې ښیښې لرونکي موټر د ملي شورا د غړو دي. یک تعداد بسیار محدود و کمه که به خاطر امنیتی کدام مشکل باشه برای امر داده شده که به تعداد 5-6 نفر شاید برسه و اضافه از او هیچ کس حق نداره که در شهر کابل با شیشه های سیاه یا با اسناد جعلی یا با سلاح و تجهیزات در شهر کابل گشت و گذار کنه. کی خواست مردم تمام مردم کابل نمی بوده و واقعات و حادثاتی که رخ داده بعضا استفاده شده از همچو وسایط بدون اسناد و بدون پلیت. د پلازمین اوسیدونکي د کورنۍ چارو له وزارت څخه غواړي چې د تورې ښیښې موټرونو په لرې کولو کې ناغیری ونه کړي او دا چاره په ټولو په یو شان عملي کړي. په نظر ما بجز از رئیس جمهور دیگه باید هیڅ کس موټر شیشه فلم سیاه نداشته باشه، حتی وزیر صاحبا باید شیشه سیاه باید سوار نشه. له دې سره سره د ډېرو لوړپوړو کسانو له هغې ډلې د ملي شورا د غړو موټرونه چې تورې ښیښې لري د پولیسو له مخې تیریږي خو څېړنه یې نه کیږي. د نړۍ خبرونو ته خراغلاست. د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا د بوکو حرام جنګیالۍ ډلې لخوا د 206 اویا برمته شوو نجونو د ژر تر ژره خوشې کېدو غوښتنه کړې ده. د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا غړي ټینګار کوي چې دغه نجونې باید ډېر ژر او له کوم قید او شرط پرته خوشې شي. اخوا د امریکا متحده ایالاتونو لومړۍ میرمن د بوکو حرام جنګیالۍ ډلې لخوا د دغو نجونو برمته کول غندي. په نایجیریا کې د بوکو حرام د اورپکې ډلې لخوا د ښوونځي د 206 اویا نجونو تښتول د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له سختو نیوکو سره مخ شوي دي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غړي ټینګار کوي چې د دې کار عاملان باید د قانون منګولو ته وسپارل شي، ځکه د بوکو حرام د اورپکې ډلې دغه کار د بشریت پر وړاندې جنایت دی. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا وایي چې ترهګري یو جنایت دی او د دې شورا لپاره د منلو نه دی. The members of the Security Council welcomed د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په خوندې توګه د تختول شوو نجونو د بیرته ستنولو او خپلو کورنیو ته د هغو سپارلو لپاره د نایجیریا د حکومت د اوسنیو هڅو هرکلی کوي. دغه شورا په دې برخه کې د نړیوالو هڅو او نایجیریا ته د مرستو له برابرولو هم هرکلی کوي.
اخوا د امریکا متحده ایالاتونو د ولسمشر میرمن د بوکارام د اورپا کې ډلې لخوا د 206 غیانجونو پر تختولو سخته نیوکه کوي وای چې دا د خبر په اوریدو سره ډیر غمجنه شوې ده. زه غواړم څو تاسو وپوهیږئ چې بارک زموږ حکومت ته امر کړی چې تر خپله وسه هڅه وکړي چې د تختول شویو انجونو د پیدا کولو لپاره د نایجیریا له حکومت سره مرسته وکړي. د بوکو حرام د اروپا کې ډلې غړو د تیرې زیږدیزې میاشتې پر 14مه د نایجیریا له شمال څخه 206 اویا د ښوونځي نجونې وتښتولې او تر هغه وروسته دې ډلې اعلان وکړ چې له دې منځه به 200 نجونې د مینځو په توګه وپلوري. دغه پریکړه د نړیوالې ټولنې او د لویدیځو هیوادونو د وګړو له نیوکو سره مخامخ شوې ده. فرانسه او آلمان خبرداری ورکوي که چیرې د روسیې حکومت هڅې وکړي چې په اوکراین کې د ولسمشرۍ انتخابات د روانې میلادي میاشتې په 15مه نیټه ترسره نشي، روسیا به له لا زیاتو بندیزونو سره مخ شي. د فرانسې ولسمشر فرانسو اولان او د آلمان لومړی وزیره انګلا مرکل وایي که چیرې د اوکراین په ختیځ کې د شنبې ورځې طرحه شوې ټولپوښتنه ترسره شي، دغه ټولپوښتنه غیر قانوني ده. اقتصادی خبرونو ته خراغ لاست. افغان حکومت له هغو ولسو ژمنو څخه چې د توکیو په غونډه کې نړیوالې ټولنې سره شوې وه 14 ژمنې پلي کړې دي. د مالی وزیر د متقابل حساب ورکونې په چوکاټ کې د توکیو د ژمنو د پلي کېدو په غونډه کې وویل چې افغانستان خپله یوه ژمنه نه ده پلي کړې چې هغه هم ژر تر ژره پلي کېږي. اخوا د مالی وزیر له نړیوالې ټولنې غواړي چې خپل مرستې په ټاکلې نیټې ورکړي. د مالی وزیر د توکیو د غونډې د ژمنو په ځواب کې وویل چې افغانستان له خپلو ژمنو 14 مورده لکه د قانون د مالیاتو او د پیسو د سپینولو د مخنیوي او د ترهګرۍ د تمویل د مخنیوي قانون تصویب کړی دی او خپله 12مه ژمنه به ډېر ژر عملي کړي. دولت افغانستان از مجموع 17 تعهد مندرج چارچوب توکیو 16 تعهد را کاملا عملی نموده و در یک مورد دیگر پیشرفت های ملموس به دست آورده است. یعنی یک گپ خیلی بزرگی هست. د مالی وزیر وی چې نړیواله ټولنه باید پر خپل ژمنې ټینګ اوسي او خپل مرستې په ټاکلي وخت افغانستان ته ورکړي څو افغانستان د پراختیا بودیجې په تمویل کې ستونزو سره لاس او ګریوان نشي. ما یک تعهد جدیتر ما میخواهیم. ما امروز یک دلیل عمده که بعضی مشکلات در بودیجه انکشافی داریم ایست که بعضی از دونرهای ما پولی که ما توقع داشتیم که به وقت و زمان خود پرداخت بکنن اینا پرداخت نکردن. امروز یک بحث خیلی باز و جدی با اینا میخواییم که داشته باشیم. د مالی وزیر وی چې د نوي حکومت د کار له پیله د دوه میاشتو په تیریدو به افغانستان او نړیوال ټولنه به په یوې ګډې غونډه کې د توکیو د غونډې د ژمنو څرنګوالی وڅېړي څو له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې مرستې په عادي بڼه جریان ولري. د مالی وزیر په وینا که څه هم چې له هېواده د بهرنیو ځواکونو د وتو پیل د هېواد پر پانګونې ناوړه اغېزه کړې ده، خو دا کار ډېر اندېښمنوونکی نه دی ځکه د تېر کال د ورته وخت په پرتله د سږ کال عاید 400 زیات شوی دی. د نړۍ ستر ښه او شین رنګ الماس تر راتلونکو 4 ورځو پورې پلور ته ایښودل کیږي. د کریسټي حراجۍ بنسټ اعلان کړی دی چې دغه الماس له څه د پاسه 268 کم پیدا جواهرو سره یو ځای چې ټولیز ارزښت یې څه د پاسه 112 میلیونو ډالرو ته رسیږي پلور ته وړاندې کیږي. دا د نړۍ تر ټولو غټ او بې زیانه شنه الماس دی چې 14.22 قیراته وزن لري او د هغو لومړنۍ بیه به د می میاشتې د 14مې نیټې په بولۍ کې 26 میلیون ډالر وي. دا یوه حیرانوونکې ډبره ده. تاسو باید وپوهیږئ چې دا بې عیبه او بې زیانه ده. یعنې دا شنه رنګ الماس په 15 کلونو کې نه له دننه او نه هم له بهره توګل شوي دي. په نړۍ کې یوازې 15 شنه الماس دي چې له 10 تر 12 قیراتو وزن لري. نو ویلی شم چې دا د حیرانتیا وړ یوه ټوټه ده او موږ بولۍ ته د هغې پر وړاندې کولو ویاړو. یو بل ډول حیرانوونکی الماس چې د می میاشتې د 14مې نیټې په بولۍ کې پلورل کیږي د خیالونو د سمندرګي په نوم الماس دي چې شاوخوا 8 میلیون ډالره بیه پرېښودل شوې ده. دغه مثلث ډوله الماس 15.5 قیراته وزن لري چې د سویس په ژنیو کې د کریستي په بولۍ کې د نړۍ د تر ټولو غټو او بې نقصه الماسو تر څنګ ایښودل کیږي. اوس هم پاملرنه وکړئ د اثارو بیې ته.
یو امریکایی ډالر و 500 افغانۍ او 15 دیش پوله، یو یورو اته اویا افغانۍ او اتیا پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 60 پوله، زر هندۍ روپۍ 955 افغانۍ، زر ایرانی تومانه 11 افغانۍ او 50 پوله، او زر پاکستانی روپۍ 590 افغانۍ. او دا هم ورزشی خبرونه. د کور جوړونې تصدۍ یو جریب ځمکه د قصبې د کور جوړونې ورزشکارانو ته ورکړه. د دغې تصدۍ مشر وایي چې هغه په هیواد کې ورزش ته د ځوانانو او تنکۍ ځوانانو د هڅونې په موخه د کور جوړونې د قصبې ورزشکارانو ته ورکړې ده. ویل کېږي چې د دغې ځمکې تر څنګ د یادې تصدۍ لخوا د غېږ نیونې، تکواندو، سوکوهنې او کبډي د تمرینونو لپاره یې ورزشي سالون هم جوړوي. د ملي اردو د 21 ورزشي برخو ټاکنیزې سیالۍ نن پیل شوې. په دغو سیالیو کې د ملي اردو له پوځي قطو څخه نن له 3000 زیاتو لوبغاړو برخه اخیستې وه. د دغو سیالیو د ترسره کېدو موخه د ملي اردو د لوبغاړو د وړتیاو لوړول او سپورت ته د هغوی هڅول بلل شوي دي. دا سیالۍ د کابل د پوځي روزنیز مرکز په ورزشي تالار کې ترسره شوې. د کابل د پوځي روزنې په مرکز کې د ملي اردو له 3000 زیات لوبغاړي راغونډ شوي وو، او د ملي اردو د یو شمېر ورزشي برخو ټاکنیزو لوبډلو د غړیتوب ترلاسه کولو په سر یې سیالۍ وکړې. وزارت دفاع، درسي ورزش، دیگه بسیار خرسند هستیم، خوش هستیم که در زمینه را برای ما مساعد میکنه که ورزش کنیم. هم کویسو چه خپل وطن دفاع وکو و هم کویسو چه خپل زن هم صحتمن وکو. هدف از این مسابقات رشد جوانا و استعداد جوانا را معلوم میکنه. باید یک نظامی چه قدر استعداد داشته باشه، یک نظامی باید همه قدر استعداد داشته باشه که از خود دفاع کنه. د ملي اردو د ورزش مسؤولان وایي چې دا سیالۍ د ملي اردو د روزنیز پړاو د ازمویلو په موخه ترسره کیږي او 15 ورځې به دوام وکړي. درانو لیدونکو، په همدې سره زموږ د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. له پاملرنې مو مننه کوم.